دا هغه غار دی چې په دې کې رسول الله مبارک درې شپې تیرې کړې وي، سره د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې کله رسول الله مبارک د کافرانو د ظلم نه ډیر زیات تنگ شو او هجرت یې کاوه، نو په دغې غار کې رسول الله مبارک پناه اخیستی وه. چې کله رسول الله مبارک دغې غار ته داخلېد، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تیرا مخکې شو او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک دپاره دغه غار هغه ور له صفا کاونو په هغه غار صفایي چې وکړله په هغې کې یو څو سروي وو هغه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بند کړ. په هغې کې یو دوه سروي پاتې شو چې هغې کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپلې خپې مبارکې کېښوستلې. رسول الله مبارک ته آواز وکړو چې قربان ستاسو راځئ. رسول الله مبارک راغی او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په غې کې خپل سر مبارک یې خوسته او هلته آرام فرما شو. لږ ساعت بعد چې دی دغې سر وو کې چې کوم کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپلې خپې ایښې وې، په هغې کې یو سروي کې مار وو او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ له یې ټک ورکړ او دی مبارکې وچیچن. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ډیر زیات صبر وکړ، ځکه د مار چیچل یقیني دا ډیر زیات یو سخت کار دی او ډیر زیات درد کوي. د مبارک ډیر زیات صبر وکړ او ډیر برداشت یې وکړ چې داسې نه رسول الله مبارک زما په غیږ کې آرام فرما دی او دی مبارک هغه آرام کې خلل پیدا نشي او زما د وجې نه د مبارک هغه آرام خراب نشي. خو بیا هم بی اختیاره د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د سترګو نه اوښکې هغه را روانې شولې او د رسول الله مبارک په ودوحا رخسار باندې راپریوتې چې د هغې د وجې نه رسول الله مبارک هغه را بیدار شو. رسول الله مبارک ته تپوس کوي چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا د څه وجې نه دي د سترګو نه اوښکې را روانې دي؟ دی مبارک جواب ورکوي چې قربان په دغې سروي کې یو مار وو او هغې را لټک راکه او هغې وچیچلمه. رسول الله مبارک دغې مار ته آواز وکړه او هغه مار ورته راووته. تپوس کوي چې ولې دې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وچیچه؟ مار ولا ډیر ناشنا جواب ورکوي چې قربان ما ته د څه وخت نه پته لګېدلی ده چې په دغې لار او په دغې غار باندې به د اخیرې زمانې پیغمبر راځي او دلته به هغه یې پناه اخلي. نو قربان زه د ډیرو کلونو نه دلته د ستاسو د ودوحا رخسار د هغې د دیدار کولو زه په انتظار باندې ومه چې دلته به اخیرې زمانې پیغمبر راځي او زما سترګې به په هغه باندې لګي او زه به هغه یې ګورم او د هغه ملاقات دپاره زه ناست ومه. نو قربان چې کله هغه ساعت راغی نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دغې سروي کې خپه کېښوستله. نو قربان بله لار سه نه وه د ستاسو د دیدار کولو دپاره. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ما وچیچ او هغه له مې ټک ورک لور څه وجه نه وه. رسول الله مبارک هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه خپه یې راواخیستله او خپلې لاړې مبارک یې ورپورې کړلې. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ له خدای پاک سمدستي شفا ورکړله. دا د رسول الله مبارک شان او مقام چې انسانان خو پرېږده چې زناور او لور حیوانات او څومره سیزونه چې دي هغه سالرون کې د رسول الله مبارک د ملاقات او د دیدار دپاره هغوی کلونه کلونه انتظار به کاوه او دوی به دا خوښول چې موږ د رسول الله مبارک سره موی میلاو شو. د رسول الله مبارک په ودوحا رخسار باندې زمونږ نظر ولګینو یقیني رسول الله مبارک له خدای پاک ډیر یو عجیبه مقام ورکړی و. خو چې کله مې دغه غار دغه غار سور ولیده نو د رسول الله مبارک او دغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ واقعه راته یاده شوله. مای راشه ملګرو سره به یې شریکه کړم او تاسو د ثواب په نیت باندې خپلو ملګرو سره شریکه کړئ. جزاک الله.